بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. راځي چې د رحمان بابا خواږه خواږه د مطلب نه ډک شیرونه وورو. پراحت کې خو به هر سړی د یار شي، یار هغه دی چې په سخته کې پکار شي. ټول خپلوان ته نه تاویږي چې امیر وي، چې غریب شي هر سړی ته نه بیزار شي. نو حقیقي مینه هغه دی رحمانه چې مزار سره د جوړ مزار د یار شي. چې پیسه ور سره نه وي خود غریب وي. ما غریب سړی او خیار لیدلی نه دی. مالداری او دینداری د سره لري. ما مالدار ایماندار لیدلی نه دی. هر سړی تر خپل مطلب پورې یار دی. ما د خدای د پاره یار لیدلی نه دی. زه رحمان در بنده یم، دا مې حال دی. چې بنده د بل بنده شي څه به حال وي. اوریدلی مې نومونه هم سلور دی، نازل شوی کتابونه هم سلور دی. د سلورو فرشتو په لاس نظام دی، امامان دی، مسلکونه هم سلور دی. په سلورو بازوګانو د سفر دی، جنازه کې تکبیرونه هم سلور دی. رحمان وایي د سلورو ملګرتیا کړه، ستا د قبر دیوالونه هم سلور دی. خزانه په سخاوت سره زیاتیږي، د کویو بچې وباسي بسیار شي. مړول د وږې ګیډې مشکل نه دي، مړول د وږو سترګو مشکل کار شي. کم خوراک سړی نږدې شي فرښتو ته، هر سړی چې بسیار خور شي بسیار خوار شي. یاره یاره هر څوک وایي په جهان کې، زه به پس له مرګ وایم چې یار یار شي. د رحمان دا پوچګویي څه په کار نه ده، عاشقي په گفتار نه شي په کردار شي. عقل مغواړه بخ غواړه اے رحمانه، عقل مند بختور غلامان دي. دا یاران چې نن وتا وته جلوکا، په دوه ورځې پس به واړه شي فنا. که دیدن دې د دوی خوښ وي ورته ګوره، چې فنا شي بیا به کله شي پیدا. که د یو ویښته د ځان د پاسه کوک شي، ځان هغه ساعت د خدای مره ورکړي. که څوک تله د انصاف در ته په لاس کا، خپل ټټو او د بل اس په برابر کړي. په دنیا کې وفادار مې پیدا نکړو، چم په چم ګرځم خو یار مې پیدا نکړو. لږ زما د زړه مرهم شئ بدبخته، بل د ځان په شان بیمار مې پیدا نکړو. ښکلی ډیر دی په دنیا کې اے رحمانه، خو د یار په شان رخسار مې پیدا نکړو. هر مارغه چې د بل غوښې خوري مردار شي، ځان حلال کړه لکه زانه شاهین مشه. په خپل کور کې د سفر دی که پوهیږي، مسافر د هندوستان او د چین مشه. خپل تابوت درته ولاړ زین کړی اس دی، ته په زیرمه د بل اس او د زین مشه. چې تقوا دیانت نه لري رحمانه، ته د هسې ام نشینو نشین مشه.